آد نړیوال ټلویژن مینوالو زنزار یوسفزی نن موږ په متحده عرب اماراتو کې شاعرانو ادیبانو د حلم او هنر خاوندانو له بلنه ورکړې ده چې دلته راشي او ستاسو لپاره یو خوندوره مشاعره را جوړه کړې ده. نه هاغه رڼې سترګې نه باڼه وینو تیاره ده، نه هاغه رڼې سترګې نه باڼه وینو تیاره ده، بې زړه نه یو خو څه وکړو موږ څه وینو تیاره ده، بس اورو چې په خار کې د اسونو بچای ده، بس اورو چې په خار کې د اسونو بچای ده، په سترګو نه اسونه نه سواره وینو تیاره ده، او په دې کوڅو کې هسې غوړې دل سترګې ګرځو، په دې کوڅو کې هسې غوړې دل سترګې ګرځو، د یار د بڼو سوري پکې نه وینو تیاره ده، او د هاغه ځایه آخوا خو تیرې د لا مکان دي اجازه، د ها غزای اخوا خو تیرې د لا مکان دی، در ها غزای هم سرنا نوی نو تیار ده. په دې شعرونو باندې خپل ډیر خوږ ډیر ګران او ډیر خمرګری عبدالله شاه ژوندون نه بلنه ورکوم چې موږ په خپل کلام باندې ونمانځو. مننه. غزل ده ارشاد متاسب ژوند فلسفه جانان استال